به نام خداوند. با عرض سلام به برنامه زیربنا، با من مرسل منصوری خوش آمدید. آقای عبدالجبار سافر رئیس اتحادیه صنعتکاران با ما هستند تا در مورد کارکردهای وزارت زراعت و اینکه چگونه این بخش میکانیزه شود و پیشرفت بکنه بحث و گفتگو داشته باشیم. آقای سافر سلام، وقت شما بخیر، خیلی خوش آمدید به برنامه زیربنا. چنانچه در نخست برنامه یادآور شدم، شما چه فکر میکنید که کارکرد وزارت زراعت در بخش کشاورزی و همچنان رشد بخش زراعتی تا کنون چگونه بوده؟ چقدر کار در مورد از این انجام داده که این صنعت هم میکانیزه بسازن؟ بسم الله الرحمن الرحیم. خورجان تاسو د آرینا نیوز او د زیربنا د برنامه ټولو لیدونکو ته سلامونه احترامات وړاندې کوم. لکه څنګه موږ تاسو پوهیږو چې تقریبا درې یا څلور وزارت د افغانستان په اقتصاد کې مهم رول لري، چې هغه وزارت صنعت و تجارت دی، وزارت مالیه دی، وزارت اقتصاد دی، او خاصتا وزارت زراعت دی چې زراعت و مالداری ده، چې هغه تقریبا زمونږ 60% خلک یا ولس په هغه کې کار کوي او د هغه نه خپله نفقه لاسته راوړي، او زمونږ په اقتصاد او په خالص عوایدو کې ډېر مهم رول لري. د څو کلونو راهیسې تقریبا نظر کدی ته وګورو چې په وزارت زراعت سره په میلیاردها یا په میلیونو ډالر کومک شوی دی، او د هغه برنامه چې موږ باید خپل زراعت کم حد ته رسولی وی او د هغه میکانیزه کړی وی، د هغې باغداري ده، کمالداري ده، که هغې زراعتي سیستم دی د دهقان او د زراعت سره، او خاصتا د سردخانی چې هغه د افغانستان دپاره ډېر ضرورت دی، چې توقع د ملت او د خلکو او نړیوالو دا توقع چې باید هغې حد ته رسېدلی او هغې حد ته ونه رسېده، او اکثر هر وزیر چې راغی ځان سره نوی برنامه راوړي، نوی فکر راوړه، نو ونش کولی چې د افغانستان مکمل هغه اقتصاد ته او خاصتا ټول زراعت ته یو مثبت حرکت ورکړي. ولې بیا هم زیبی که تقریبا 40% کارونه پکې شوي دي چې برنامه پکې جوړې شوي د خپلو تولیداتو په خاطر باندې، د زراعت یا د خاصتا د صادراتو په خاطر باندې چې زراعت پورې اړه لري، په برخو کې ښه صادرات شوي دي. نو که چېرته نوې کابینه جناب محترم احادي صاحب چې د هغې دپاره انورالحق احادي چې د دې دپاره نوماند وزیر دی، سرپرست دی اوس، او د دې لپاره اقتصادي پلانونه او ښه منظم هغه برنامه چې باید په افغانستان کې تطبیق شي، د خلکو دپاره جوابګوی اوسي، چې په هغې کې موږ په څلور برخو کې ډېر مهمې د افغانستان دپاره دی، چې زمونږ زراعتي توکي دي، که تازه میوه ده، که وچه میوه ده، د دې د برخه کې که هغه سردخانی دي، په دې برخه کې خاصتا د داخل د غنمو چې زمونږ د افغانستان دپاره ډېر اشد ضرورت دی، او موږ اکثره 60% واردات لرو افغانستان ته، تر 80% پورې واردات لرو، په دې کې منظم پروګرامونه ولري او دا تطبیق کړي د افغانستان د خلکو په خاطر باندې، د افغانستان په خاطر باندې، نو یو ښه لاسته راوړنه به وي. خو مخکې د دې نه تقریبا 40 یا 30% یو څه برنامې جوړې شوې ولې حال چې یاره مخکې په وزارتونو کې دغه مهمې لاسته راوړنې شوي هغه هغومره نه دي شوي، ځکه موږ او تاسو ګورو سردخانې تر اوسه پورې زموږ او ستاسو مېوې په بازارونو کې خرڅېږي، د غنمو سیستم زموږ نه دی جوړ، اکثره په وارداتو باندې ولاړ اوسو، زراعت یا د مالداري منظمه نه ده. نو په دې بله، آقای صافی صدای مرا دارین؟ بله اما دارم. بله، میشه در این مورد بگوین که در این اواخر وزارت زراعت برنامه توزیع تخمای اصلاح شده بصری را برای کشاورزان پیش گرفت. شما چه معلومات دارین؟ آیا تانسته که این برنامه سودمند باشه؟ چنانچه شماره از کشاورزان گفتن که این توزیع به وقت نبوده و همچنان گفتن که این تخمای اصلاح شده خراب شده بوده یا قابل استفاده نبوده برای از اینکه بخواین در سال آینده از او برداشت بکنن. بلکل، په دې کې به مشکلات شته دی، ځکه هر وخت په اکثره سکتوري وزارتونو کې چې کوم وخت د بودیجې یا د خاصتا د یو پروګرام په خاطر باندې یا د صادراتو په خاطر باندې به اکثره برنامې اوسي، په هغه اساس وخت کې هغه نه توضیح کېږي، ځکه په وزارتونو کې اکثره پلان نه اوسي. کله چې ضرورت راشي د هغه لپاره د توضیح پروګرام جوړوي، کله چې د هغې سیستم یا ډاکومنټري یا خاصتا هغه ځایونو کې چې باید توضیح شي په هغه ځای کې توضیح کېږي، لکه تاسو خود چې د غنم او یا نور تخمونه چې هغه باید توضیح شوي وي په وخت سره
نو هغه نه دي توضیح شوي، ځکه اکثره ولایتو کې اکثره دهقانان چې دي په زراعت کې زموږ او زراعي خلک چې دي چې په دې پورې اړه لري او کار کوي، په دې کې په خپل وخت سره هغوی ته نه دي توضیح شوي چې شکایت لري. دا هم راځي چې بعضې تخمونه یا بعضې د زراعت دپاره مهم یا اثره اوسي په ټیم باندې نه توضیح کېږي. مثال کومک وشي د نړیوال بینک نه یا په نورو برخو کې تر هغې پروسس کېږي، هغه کوم وخت کې چې ضرورت وي هغه وخت نه تیریږي او په نورو وختونو کې هغه توضیح کېږي. لکه اوس چې موږ تاسو په تخم باندې بحث کوو، دا مشکل شته دی او دا په وزارت زراعت کې شته. بله، شما چه فکر میکنید که یا تاکنون با این همه برنامه های وزارت زراعت آیا این بخش میکانیزه شده، صنعت زراعت پیشرفت کرده، صنعتی شده در کل یا نه؟ گوره که طول افغانستان تا گوره در شهر ننگرهار نوونی سو تر هرات پور، هرات جنوب نوونی سو تر شمال پور، پر طول افغانستان که دومره چه آغا ضرورت و میکانیزه شوی ندی. منم دا چه باغداری شوی در افغانستان که در وزارت زراعت در خوانه تخمون و خلکو تا ورکل شوی دی، خب بیاز داوی همه چه آغا اساس ضرورت چه دی یا آغا یو مثبت بدلون په وزارت زراعت یا خاصتا در افغانستان په زراعت که راولی آغا نده شوی. په هر زیت کتاسو هر ولای تلاشی شکایت شته دی، په هغې کې د توضیح په برخه کې هم شکایت شته دی، د موادو یا د تخمونو یا د نورو کومکونه چې دی په زراعت برخه کې یا میکانیزه کولو په برخه کې چې دی، په دې کې تفاوت شته، فرق شته. فرق اصلیت کې زه که څومره چې ویم په دې برخه کې دا دی چې زمون دواړه لاسه په خارجي کومکونو باندې ایښي اوسي. کله چې فنډ موږ ته راځي افغانستان ته یا کومک کېږي، هغه کومک په خپل وخت په خپل ټایم باندې نه توضیح کېږي، نو همدا یې چې موږ د دې نه ښه پوره ګټه لاسته نه شو راوړلی. نو دې مشکل سره اخته سو. که چېرته وزارت زراعت د دې دپاره سم منظم برنامه جوړه کړي، مثال د غنمو د کر دپاره اوس غنم کرل کېږي، او که دې وخت که باید مکمل افغانستان ته څومره چې موږ زراعت ځمکې لرو د هغې دپاره پلانونه جوړ شوي او د هغې دپاره یې سرې ورکړې وي، د هغې دپاره یې تصفیه شوي تخمونه ورکړي وو، نو دا به ډېره غټ یو لاسته راوړنه وه. خو بیا که کېږي په ډېرو ولایتو کې چې هغه مهم ځایونه دي هغوی ته نه رسېږي، دا هم مشکلات دي. نو دې سره مخ دی وزارت زراعت ورسره مخ دی. بله، در سال جاری بیشتر میوه های افغانستان یا گندیده شدن یا هم برشان بازار یا مارکت خوبی وجود نداشت. چه فکر میکنید چقدر میتونه که براش اقتصادی ضربه بزنه و در کل در اینجا چقدر مسئولیت وزارت زراعت و وزارت تجارت هست تا بتونن که برازی باغداران زمینه بازاریابی را پیدا بکنن یا اینکه جلوگیری بکنن از اینکه این میوه ها فاسد شود؟ چون چه در این اواخر گزارش هایی داریم که باغداران از ولایت های مختلف گفتن که انارشان گندیده شده و نمیتونن که حتی به صادرات به کشورها یا به ولایت های دیگر بفرستن. مونږ د پاره یا زمونږ د افغانستان د زراعت او خاصا د باغداران د پاره دا ډیره مهمه ده چې اکثره ولایتونه چې دي هغوی په باغداري باندې ولاړ دي. که مونږ یو مثال د کندهار ورکو چې په انار تاسو یاد کړه، انارو باندې بحث وکړو، یا په مڼو باندې د وردګو یا نورو ولایتو کې چې مڼې کېږي، یا په هرات کې انګور زمونږ کېږي، کندوز خټکی کېږي او خربوزې، د دې دپاره منظم یو پروګرام ولرو. زما په فکر د دې دپاره داخلي او خارجي مارکیټ په دواړو باندې باید بحث وکړو. داخلي مارکیټ که چېرته زموږ د افغانستان نه بیرون ته یا د باندې ملکونه وګورو چې هغوی د خپلو میوو دپاره کم سیستم جوړوي، هغوی په څو ګریډونو باندې خپلې هغه میوې ایشي چې اول ګریډ چې دی هغه هغه ملکونو ته لکه اروپا شو یا نور ملکونه چې هلته په جګ قیمت باندې خرڅېږي، هغې زیاته حکومت ورته د صادراتو زمینه برابروي، د مارکیټ زمینه برابروي، هلته خپل د تولیداتو په خاطر باندې په ډېر ښه کیفیت او پیکیج باندې د هغې ته خپل دا باغداران یا خاصا د میوو تجاران لیږي چې هلته د هغه مارکیټ مطالعه کړي او د مارکیټ سره سم خپل پیکیج کوالټي کیفیت برابر کړي او هلته یې صادر کړي. دا کوي بیا په داخل کې د خپل ځان دپاره اوله ګریډ هغې ته لیږي، بل ګریډ چې دی هغه په داخل د ملک کې چې هغه نږدې هم سیه ملکونه دي لکه زمونږ پاکستان او هندوستان دی چې دوی ته باید صادر کړو. د دریم ګریډ چې دی هغه په داخل د مارکیټ کې دی دپاره مثال میوې دي چې د هغې دپاره زمینه برابره شي چې هغې ته مونږ صادرات ولرو. سی یا څلورم ګریډ چې دی هغه هغه میوې دي چې نه د خوراک دي او دهقان باندې تاوان وسي، هغې دپاره په داخل د ملک کې د میوو یا د شیری جوړولو یا د جوسو جوړولو فابریکو دپاره خاص حکومت امتیازات ورکوي چې تاسو داخلي میوې راټولې کوي او دا بیرته په
دینه شیره جوړه کوي، جوس جوړ کوي او خپل وطنوالو باندې جوس او پلوري. په یعنی یو سیب یا یو مړه باید یو دهقان دا ضایع نشي. نو دې لپاره دوی برنامه جوړي ملکونه. ولې په افغانستان کې متاسفانه تاسو کرا شي په دې ګریډونو باندې هیڅ فکر نه کیږي. موږ ته اصلي اول لاس مارکیټ، دویم لاس مارکیټ، دریم داخلي مارکیټ، څلورم مارکیټ دا نشته دی. تاسو که ښار کې وګورئ، زموږ ښې ښایسته ډېرې خوږې مالټې په پلاستیکو کې اچول شوي، د سړک په سر باندې خلکو ریړې ودرولې چې دویمه ورځ کې خرابېږي، یا هغه خلک چې په کوم شوق باندې میوه اخلي هغې نه هم تیریږي، نو دغه ګرد وهلي اوسي، دغه مشکلات پکې شته دی. بل دویمه مهمه د مارکیټینګ دپاره ده چې مونږ په داخل د افغانستان کې کله زمونږ میوې پخېږي، باغدار خپله کوشش کوي چې زر تر زره خپله دا مړۍ خرچې کړي او دا مړۍ وبخي، زر تر زره تجار واخلي، تجار کوشش کوي چې د باغدار نه مړۍ واخلي او مارکیټونو ته ورسي، که داخلي مارکیټ دی خارجي مارکیټ دی. نو دلته یو څه تحمل نشي کېدلی چې دوی په دې کې یو ښه ګټه وکړي، دهقان ته هم ښه ګټه ورسېږي، باغدار ته هم ښه ګټه ورسېږي، تجار هم ښه ګټه وکړي او مارکیټ ته په خپل ضرورت وخت باندې ورسي. دلته که سردخانې اوسي په افغانستان کې چې دا ټولې میوې راشي په دغسې سرخانو کې کیښودل شي، د هغې نه سرد شي، د ای ګریډ والا هغه په قیمتي مارکیټونو چې د افغانستان میوې اخلي هغه ته ولېږل شي، بی ګریډ یې په امسایا یا نور هغه دویم مارکیټ چې دی، زموږ دویم لاس مارکیټ دی، هغه ته باید ولېږل شي. دریم په داخل د افغانستان کې چې هغه یا وړی وي یا څنګه په داخل د خپل ملک خرچ شي، او بل ګریډ یې هغه سرد شي، هغه کمپنیو او فابریکو ته ورکړ شي. که چېرته په دې برنامو باندې کار وشي، زه فکر کوم چې هیڅ باغدار به زمونږ یو روپۍ هم تاوان ونه کړي، او د هغې اقتصاد به هم ښه کېږي، او نور خلک به هم دا کوشش کړي چې باغونه جوړ کړي او د هغې نه ښه استفاده د افغانستان د اقتصاد لپاره، د هغوی د خپله دغه کور یا دغه فامیل د اقتصاد د حمایه په خاطر باندې رول ادا کړي. ولې متاسفانه په افغانستان کې په دې کې نشته. کله مونږ هندستان ته چې صادرات وکړو، هلته مارکیټ کې د افغانستان ته میوې یا نور زیاتو سي قیمتونه ښکته کېږي، یا په داخل د افغانستان کې منظم مارکیټ دې لپاره نه لرو، نو دې مشکلو سره اخته ستو. نو که وزارت تجارت په دغه سیستمونو باندې کار وکړي او مشورې مونږ نه واخلي، مونږ ډېرې ښې مشورې ورکولی شو چې زموږ تجاران په هغې کې په بین المللي سطحه او په ملي سطحه مارکیټونو کې دوی تجربې لري، دوی نه د دوی د نظریاتو نه د دوی نه استفاده وشي، او د خپله دهقانانو او د خپله چې د وزارتونو کې کوم سکتوري ریاستونه دي چې د صادراتو دپاره یا د زراعت دپاره کار کوي، دوی سره منظم یو پروګرام جوړ کړي، نو د افغانستان د اقتصاد دپاره به دا مهم وسي. په دې باندې فقط وزارتونو کې مشورې نه اخیستل کېږي، یو پلان جوړېږي، نو هغه به زموږ د افغانستان په اقتصاد باندې دومره چې باید ګټه پورته کړو ګټه نشو پورته کولی. بله آقای صافی، چرا این برنامه هایی که شما یاد کردین در پلان کاری یا در طرح برنامه سالانه شان نهادهایی که سودمند هستن به خاطر رشد اقتصادی در نظر نمیگیرن، به ویژه وزارت زراعت، یا چقدر شما شاهد تغییرات طرحهایی هستین که هر نامزد وزیر یا هر وزیری که بر کرسی نشینه طرح برنامهش تغییر میکنه و به خاطر رشد اقتصادی مثبت تمام میشه، چقدر شاهد از این گپ بودین؟ زما په نظر څومره چې مونږ ګورو په وزارتونو یا ریاستونو کې، هر وخت چې مونږ د خارجي کومکونو په هغې باندې تکیه وکړو، نو نشو کولای چې خپل مکمل د افغانستان لپاره په اقتصادي برنامه کې، یا خاصتا دا مونږ او تاسو چې بحث کوو په زراعت برخه کې، د ده نه مفیده ګټه پورته کړو. که چېرته ځکه مونږ باید 50% په خارجي کومکونو باندې هم تکیه وکړو، ولې په داخلي عوایدو باندې، په داخلي سیستم باندې، په داخلي مشورو باندې، په خپلو اقتصاددانانو باندې، په دوی باندې باید حساب وکړو چې یو منظم پلان هم جوړ کړو او هغه تطبیق کړو د افغانستان لپاره. زموږ اکثره پروژې چې دي هغه ډونري دي، کومک کېږي، کومک یې هیف و میل دی، کومک یې هغې کې پیسې بې ځایه مصرفېږي، شخصي جیبونو ته ځي، نو نشو کولای چې منظم پروګرام تطبیق کړو. که چېرته مونږ په خپل هغه کوم سیستم باندې په هغه باندې کار وکړو، نو زه فکر کوم چې د افغانستان دپاره مفید دی، د اقتصاد دپاره مفید دی، د دهقان دپاره مفید دی، د تمام ولس دپاره دا مفید دی. اکثر ډونر مسله چې ډونر برنامه په افغانستان کې منظمه نتیجه نه ده ورکړې. بله، چقدر در این بخش از شما مشوره گرفته شده یا شما طرحهایتان با این نهادها شریک ساختین و برنامه هایتان در نظر گرفته به خاطر رشد این بخش؟ په ټول افغانستان کې مونږ ولې وروسته پاتې شوو؟ که هغه وزارت زراعت دی، که وزارت اقتصاد دی، که وزارت مالیه ده، که خاصتا
وزارت زراعت یعنی په ټوله دنیا کې مونږ زو کانفرنسونو کې مونږ اشتراک او پاغه ځکه اغه ټول د کم چې عملی کارونه کوي اغه خپل مشاورین لري اغه ورته خو اغه عملی کارونه کړی تجربه ورسره شریکي او اغه پاغه باندې کار کوي اغه ته یو سیستم او پالیسی جوړي د پالیسی نه ورسره پاغه عمل کې تطبیقيږي چې اغه ګټه لاسته راوړي په افغانستان کې متاسفانه مشکل هم ده چې اکثره وزارتونه چاغوی بخپل فکر باندې کار کوي یا خارجي مشاورین راوړي په غیزه کې د دوی نه نظریاتو نه استفاده کوي چې هغه په افغانستان کې نه تطبیقيږي کچیرته مونږ مشورې ورکو ورته مونږ آماده ستو زمونږ هغه ورونه چاغوی د میوه د تازه میوه د وچو میوه تجارتونه کوي په نړۍ کې یا په داخل کې د دوی لپاره مشکل دي د دوی نظریات واوریدل شي د دوی هغه مشکلات ورته وویل شي دوی نه دوی مهم یو لاس راوړل شي همدغه مشکل دی چې په اکثر مسایلو کې یا په هغه ځای کې چې هغه ډونر کومک کړی اوسي په هغه ځای کې نه غواړي چې د خلکو نه مشوره واخلي یا د خلکو نظریات راټول کړي یا دوی په دې نه یو بورد مشورتي بورد جوړ کړي چې هغه د افغانستان لپاره مهم اوسي زه کال ته بیا بعضې مسایل دي چې مونږ او تاسو ټول پوهیږو چې د فساد خبرې دي کله چې سکتور خصوصي داخلیږي یو زیاته نو هلته مجبور مکلف دی د فساد مخه ونیول شي نو دغه کې بیا نه غواړي دوی که چیرته او غواړي زمونږ خپل هم د جناب احادي صاحب نه چې نوی نامزد وزیر دی د ده نه زمونږ هیله ده چې زمونږ تکړه تکړه بااستعداده خلک با تجربه خلک په تازه میوو په وچو میوو په زراعت کې په د خاصتا په سردخانو کې دی کې لرو چې دوی مشورې واخلي دوی نه یو منظم ټیم جوړ کړي په لس ورځو کې په هفته کې د دوی لپاره یو ساعت کین یا د دوی مشورې واخلي د هغې نه هغه تطبیق کړي زه فکر کوم چې دا به ډېر یو مثبت په دې حالاتو کې مثبت بدلون راشي او که چېرته د تیرو وزیرانو په شکل باندې دوی نظریات وانخلي د دوی مشورې وانخلي نو همدغسې به زراعت او دهقان او باغدار او تجار د تازه او وچو میوو دا ټول به د مشکلاتو سره اخته اوسي او ټول به په تاوانونو او په مشکلاتو کې و کله به پاکستان ته وزرو زارۍ کوو چې زمونږ میوې واخلي کله به هندوستان ته کوو کله به نړۍ ته کوو کله به په داخل د افغانستان کې زمونږ میوې خرابیږي او زراعت به هم د مشکلاتو سره اخته وي دې دپاره منظم یو پروګرام په کار دی چې د هر سیزن په خاطر باندې که هغه د تازه میوه اوسي که هغه د سبزیجات اوسي که هغه د غنم اوسي که په هره برخه کې د زراعت د مالدارۍ پورې د دوی باید منظم یو پالیسي او مخکې د مخکې جوړیږي او هغې باندې تغییر د هر کال راځي او مخکې پهیې لاړ شو چې اقتصاد هم حمایه شي زراعت هم حمایه شي او خلکو دپاره اقتصادي د بحران نه اوسي او څوک چې په زراعت کې کار کوي د هغوی دپاره یو ښه عواید اوسي بله چه فکر میکنید آقای صافی حالا وزارت زراعت یا دیگر نهادهای اقتصادی به ویژه وزارت زراعت به خاطر از این بارانهای اخیری که در افغانستان سرازیر شدن چقدر آمادگی گرفتن به خاطر از اینکه جلوگیری بکنن از سیلاب ها و اینکه به کشت و کار کشاورزان ضربه نزنن زما په نظر باندې یو د سیلابونو و بارانونو مسایل دي چې هغه مونږ او تاسو ګورو چې د دې لپاره داسې خاص یو سیستم نشته دی چې هغه زراعت په وس کې اوسي چې په هغې کې یو تغییر راوستلی شي ولې بعضې کې چې فارمونه جوړ شوي دي د هغه که د ترکارۍ دي که د باغدارۍ دي چې هغه د یخې هوا او د ګرمې هوا او یا د نور موسمي د هغه دپاره په دې باندې یو څه کار شوی دی زه فکر نه کوم چې دې دپاره به دوی یو منظمه پالیسي جوړه کړي ځکه دنیا سره دنیا په خپلو خپو باندې ولاړ وي په خپل اقتصاد یا په خپل بودیجه باندې ولاړ اوسي چې هغه مصرفوي د خپل ملک د زراعت په خاطر باندې او زمونږ چې دی د ضرورت په اساس کې پیشنهاد کیږي بیا ډونر هغې ته مو کومک کیږي او د کومک راځي بیا د هغه یا باران تیر شوی وي یا د هغې دپاره یا سیزن تیر شوی وي یا هغه فصل تیر شوی وي داسې حالات هم راغلي چې په هر وخت کې کومکونه شوي هغه فصل تیر شوی دی او د هغې نه وروسته بیا دا کومک راغلی دی او کې شوی دی بیا د هغې نه وروسته توضیح کړه چې هیڅ پیدا یې نه ده کړې نو په دې لحاظ باندې بعضې مشکلات شته چې دې ته که زراعت وزارت زراعت دوی رهبری ټیم دې دپاره تصمیم او سیستم جوړ کړي نو کولی شي چې مخه یې ونیسي که نه یې که استنا په ډونر باندې دواړه لاسه زمونږ په خارجي کومکونه اوسي څه نشي کولی بله تشکر از شما آقای صافی که در این بحث با ما بودین موفق باشین سلامت باشین بخیر باشین و این هم نرخ ارزها در بازارهای امروز کابل
و حال هم بهای طلا. با پایان برنامه زیربنا رسیدیم. خداوند نگهدارتون.